شرازو بسم الله الرحمن الرحيم تیر داس کی ملکا پراپرٹی باندې څنګه څه کار کړو نن برا صبح هم تور پراپرٹی باندې به څنګه څه کارو راځم یو ټیبل جوړوم په دې ټیبل کې راځم نیم لیکم او سیټی لیکم یو څه فیلډونه به اضافه کوم او فون نمبر لیکم دته بز نمبر ډاټا ټایپ ورکم او سلری به لیکم دته بل ډاټا ټایپ کرنسی ورکم دا ټیبل بس اپ کوم د امپلایز په نامه سره راځم غواړم چې د سیټي د فاره یو لوک اف لیست جوړ کړم نو د دې لپاره زه بل ټیبل ډیزاین هم دغه ټیبل کې راځم سیټي نیم لیکم سیټي نیم او کنټری ورته لیکم خو دا غو سیټي نیم بس کفایت کوي دا بن حساب کوم د سیټیز په نام سره البته یو بل فلټر مزرا ستای بل فلټر مزه په کوم سیټي نیم کنټری د کوم هوا دی کنټری نیم ته براس ډیفالت والی به ورک افغانستان چې معمولا په دې کې خپل څه شو لیکم افغانستان ولې کې او نمبر نمبر براسو هغه ته به اټو نمبر مسلسل نمبر ورکړو او دا به سب کو د سټیز په نامه سره اوس راځم ورته وایم سټی د پاره زیو لوک اپ لیست جوړوم نو ټیکس باکس سره باکس دې مټ لیکنه په پښه لیکو ضرورت هم چیا ځوان دې لپاره کمبو باکس جوړم نو کمبو باکس مشت اختیار راکړي چې تاسو ټیبل څخه ډټا راخلي کده کې ورځ ضرورت هم دې ټیبل څخه د کم ټیبل څخه ټیبل مټ سب کې د سټیز په نامه سره سټیز ټیبل نمبر ته لیکو نو اوس راځم ک دلته په ټیبل کې ځټا سټم په ډاټا ټیبل کې مشته د سټی ټیبل سره ډاټا ښکار کیږي اوس نو دا چې مش په سټی ټیبل کې کم سټی نه لرونه په دې خاطر ته بلانک ښکار کیږي مثال یو بار کندهار اضافه کم بل به کابل اضافه کم بل به هلمند اضافه کم بل به لاهور اضافه کم بل به تهران اضافه کم او بل به ننګرهار اضافه کم اوس کراسم دلته امپلایز کې کزراسم سټی لوکا پلیس رخلاص کم نو مشته داګه ټیبل څخه کم ډاټا چې واقعا بدش کړی کیږي اوس دلته بل خبر استه په ټیبل کې څه سپېد موږ درې کالم درلودل د سټی نیم دغه رقم د کنټری او د چې دم د اټ نمبر د درول نمبر د نو دا وای بونډ کالم موږ تکم کالم ښکارا سی اوس کم کالم ښکار کیږي اول زرت هم چې داګه ټیبل څخه موږ څنګه کالم ښکارا سی دوه هم کالم ښکارا سی اوس ګزرا سم د ډاټا انټری کوم د مثال په ډول احمد یو ته هم چې د سټی کم ځای دی کندهار او فون نمبر همدار دغه رقم بل واحد دی سټی کم ځای دی پیسې لا باندې ننګر هات دلته ګوري تاسو پښتنه په یاد مړ تاسو ویلی و چې مړ ته دوم کلم ښکارا سه ته څوم کلم بیرته ښکارا کیږي اول کلم ښکارا کیږي دغه ټیبل څخه هغه ټیبل خو درې کلم و دلته بیرته کندهار کندهار هغه سټی نه خو اول ټیبل نو کله چې تاسو بیرته راسي بونډ کلم بیرته یو ته واړوي نو هغه بیرته شته وشتي هغه دوهم کلم دوم کلم کې نو څه شو هغه د کنټری نه میو نو سیکنډ کلم ښکارا کیږي نو بونډ کلم یو څه مغلقتیا لري چې تاسو به واره په هغه کم کالم چې تاسو غواړئ په هغه کې ډاټا انټر کوي بیرته چې بونډ کالم منته واړو نه هغه کم کالم چې تاسو ډاټا انټر کړی وي هغه کالم بیرته ښکار کیږي دا هغه ټیبل څخه تاسو سره خسته وي او کانټ کالم ما خو چې سټی ټیبل څخه لوک اپ لیست سره خسته دي هغه کې درې کالم دي دا غوڅ خما ته څو کالم ښکارا سي اوس ما ته څو کالم ښکار کیږي وان کالم ښکار کیږي زه چې درې کالم دي ښکارا سي نو ګزرا سم په ټیبل کې لوک اپ لیست سره خلاص کم دا هغه ټیبل څخه درې سر کالمونه مت ښکار کیږي کله سي دوه ښکارا کې کله سي درې ښکارا کې هر څو کالم تاسو غواړئ ښکارا کولی سي کالم هډز هغه کالمونه چې خپل ځان ته نه نوم لري هغه فیلډونه چې و هغه خپل ځان ته نوم درلودل ته نو هغه نمونه ښکار کیږي کم کم نمونه دي نه ښکار کیږي زه چې هغه مرته یې سکوم چې ورته یې سکم نو د هر کالم هغه نوم هم راته ښکار کیږي سټی زرا خلاصوم په سټی کې سټی نیم کنټری نمبر هغه دې هغه انونه د هر کالم لپاره په دې لیست کې هغه سره کم کیږي ښکار کیږي دا هغه څخه وروسته پسې کالم مې د هر کالم پرخوالې چونوي کالم پرخوالې اوس معلوم نه دي زورت هم چار کلم زپر خوال کوم اول کلم ته ورته 0.1 انچ کاما دوهم کلم ته ورته 0.15 انچ کاما دریم کلم ته ورته 1 انچ نو هر کلم ته اندازه مو جوړکړل و اندازه په شیشر جلا کړ په کاما سره دا اول کلم 0.1 دوهم کلم 0.15 دریم کلم 1 انچ دا اندازه په انچ سره اوس کرا سو دا لوک اپ لیست رخلاص کړو دا اول کلم اندازه تاسو ګور به خښنی ده 0.1 د دوهم کلم د نیم انچ ده 0.5 او دا دریم کلم ده مکمل یو انچ اندازه نو هر کلم تاسو پرز په خپل خوښه نظر ورته خاف یا زور توام چې دا اول کلم د 0.1 یا یو انچ اندازه ورکوم دوم کلم ته هم یو انچ اندازه ورکوم او دریم کلم ته هم 0.2 انچ نو دا ود د یو انچ دوهم دام یو انچ او دریم کلم ته 0.2 انچ اوس کله خپل خپل سره خلاص کوم دا اول کلم د یو انچ ده دا سکرول بار یو څه وسر خو دوهم کلم دام یو انچ ده او دریم کلم ده 0.2 انچ اندازه مورته انتخاب نو دا کلم ود کلمونه پرخواله چونه
او بل لست راس گوری اوس محل مش تاسو په دې سټیز کې څو سټیز لرو شپاش نو دلته وای چې ته په دغه امپلای ټیبل کې دغه لست تاسو ښکار کیږي په دې لست کې دغه شپږ څخه په یو وخت کې څو ائټم ښکار سي اوس په یو وخت کې دلته مش ته شپږ ائټم ښکار کیږي څو ائټم ښکار کیږي شپږ ائټم زوتم چې په وخت کې دمش درې ائټم ښکار سي څو ائټم ښکار سي درې نو اوس کزلی سره خلاص کوم په وخت کې پلس کې ما څو ائټم ښکار کیږي درې یو خو دې خپل هډینګ سو یو بل سو دریم سو څو ائټم اوس ما ښکار کیږي درې نو بره مشکل بار ښه تکو هغه نور به انتخاب وو نو په وخت کې پلس کې موږ څو شان ښکار کیږي درې هغه نور می انتخاب راز خو سکور بار ښه تکو معمولا د 16 انتخاب زه کولای سم توام چې په وخت کې ما څو شان ښکار کوم شپږ نو لوک اپ پلس کې په وخت کې تاسو څو ائټم ښکار کوي شپږ یو دوه درې څلور پینځه شپږ شپږ ائټم ښکار کوي تاسو کولای سئ زیاته وي هم تر کومه زو کوي لیست ویت د لیست پرخواله سنوي اوس لیست اوتوماتیک دي د کالم په اندازه دي کالم چارڅ پرخواله د غریس پرخواله مغون راځي زردم چیا لیست پرخواله ورکو تم چې لیست 3 انچ سي لیست 2 انچ سي 3 اوس کچیر ته وګورو د لوک اپ لیست خلاص کړو د لوک اپ لیست پرخواله 2 انچ سو 3 انچ مخکې د کالم په اندازه اوتوماتیکو اټو اوس د کالم پرخواله 2 سو البته د لیست پرخواله 2 سو 3 انچ ان زموږ لیست اوس 3 یا ورته وایم چې 2.2 انچ یې کا 2 انچ یې کا 2.2 نو زموږ د لیست پرخواله 2.2 انچ پرخواله تاسو کولای شئ زیاته وي هم کوم اندازه ورته انتخاب لیمټ ټو لیست تاسو پیادی موږ تاسو لوک اپ ویزارد کولی وو کلمې ټو لیست یس کوم بغیر لیست څخه ماسو زبل هیڅ شی زنه سم لیکل یعنی هغه شی زنه لیکل چې پولیس کې ستا که پولیس کې نه هغه شی زنه سم لیکل دا په لوک اپ ویزارد کولی وو الاو ملټیپل والیوز آیا یو څوک وکولای شي د څو انتخاب وکړي که یس یو څوک وکولای شي زیات انتخابونه وکړي او که نو بیا نس کولای شي زیات انتخابونه پکښ وکړي یعنی دا الاو ملټیپل والیوز هم مشتاس په لوک اپ ویزارد کولی وو یعنی یو څوک راځي و ځام نه غرهاره ما هم د هلمند هم دواړه انتخاب بیا وکړي یعنی ملټیپل ائټم د انتخاب نو هغه ورته یس کوي کنه کوي دا غا سره وسته پسې الاو والی لیست ایڈیټ مشتاس وکول وسو په والی لیست ایڈیټ وکو کیا ګوري والی لیست به څنګه دی والی لیست اني سیم شی دی زبراسم پلیس ټیبل و ډیټ کما سټی به ډیلیټ کما به ته به سټی ټیبل ټیبل اضافه کم دلته که تاسو په یاد لوک اف کی مشتاس ټیکس باکس درلودي اف لیست باکس او کمبو باکس کرچ کمبو باکس اند خاک مشته بیا ولش ډاټا د کم ځخ خرخلی دی ټیبل څخه خرخلی کی د کیوري څخه مشته اوس د ټیبل څخه ډاټا راوسته کچیر راسو والی لیست انتخاب کو والی لیست بیا موږ ډاټا په خپل ورته لیکو والی لیست کې په سره کم کو ډاټا په خپل ورته لیکو دا غا ډاټا نو چیرته لیکو پر سورس کې کچیر مو ټیبل او کیوري انتخاب کړو او ټیبل د انتخاب کوم ټیب والی لیست انتخاب کړو بیا ډاټا لوټ لیکو څنګه په اصلاح باندې تاسو کندهار کاما ننګرهار کاما کابل کاما دا غره کم پسې هرات کاما بلکم ځای بلخ تر کم نو چې هر څو ائټمونه تاسو غواړئ هغه ورته ولیکئ نو اوس کچیر مر تاسو ګور پر لیست کې هغه ډاټا چې ښکار کیږي زموږ د کمزه ډاټا ښکار کیږي چې موږ تاسو په ولیس کې ورته لیکلې وي اوس که زرا سم سټی دلته راغلم نو هغه ډاټا چې ما ورته لیکلې هغه ښکار کیږي یعنی اوس ډاټا موږ ټیبل څخه نه راکو سره کوم کړل په خپل مرته ولیکل نو اوس دلته دا سی وای دا خو یو والی لیست نو آیا دا والی لیست ایډیټ کول اجازه ولري کیا که یس کولری او که نو کو نه لري اوس دا والی لیست ایډیټ کول اجازه موږ لرو په څنګه اوس ګورې دلته خو لیست دارستا زه غواړم دې کې بل سټی هم اضافه کوم نو لاند تاسو ګورې کښنه دغه سټ ایډیټ لیست په نامه سره یو کښنه ټیک مارک سره باندې کلیک کوم ازم پرېس کې بل شی اضافه کوم د حساب ډول ته وایم چې بعد غس په نامه سره یو بل سټی مورتي اضافه کړم نو پرېس کې مډیټ راوست یو بل ائټم مورتي اضافه کړم نو دا غره کوم مشتاس ډایرکټ په ټیبل کې د ولې ایډیټ کول اجازه ولرو کیا که یس ویلرو او که نو بیا نه لرو یعنی که زه هر څه راسم دلته په والی لیست کې ذکر کوم زه نسم کولای چې ته ایډیټ وکړم سر مشال خلاص نو دا ته لوک اپ پراپرټي و په لوک اپ پراپرټي کې بل ائټم سین انشاء الله موږ نور کار نه لرو بل مشتاس فیلډ لیست لرو ګور یو خو والیو لیست ټیبل او کیوري چې موږ تاسو ته ټیبل کیوري څخه ډاټا راخسر والیو سم په خپل ورته لیکل فیلډ لیست کې به تاسو راځي او ټیبل ورته انتخاب وي چې ورته انتخاب وي ټیبل د حساب ډول زما سټیټس ټیبل ورته انتخاب وم هغه ټیبل چې تاسو ته انتخاب کړی وي باقي موږ څه کاله مدل څه فیلډ نه لرو یو د سټی نیم په نامه سره بل د کنټری په نامه سره بل د نمبر په نامه د هغه کالمو نمونه به موږ د لیست په شکل راسي د هغه کالمو نمونه به د سټی په شکل راسي د لیست په شکل راسي سټی نیم کنټری نمبر نو کچیر تاسو فیلډ لیست ورته انتخاب کوي په فیلډ لیست کې بیا کوم ټیبل تاسو انتخاب کوي دا غټ ټیبل د کالمو نمونه په شکل باندې راځي د ټیبل په شکل البته د لیست په شکل باندې راځي ان شاء الله کوم څه نه خلاص بشکي نو دا زموږ د ټیبل لوک اپ پراپرټي و چې موږ تاسو ته یو فیلډ لپاره یو لوک اپ لیست به کو جوړوي دا غږ خبره ورسته پسې
رازم یو بل شی چې موږ تاسو مخ کې چې مو ټیبل سپتوي هر وخت مغه پر امریکایي مسجنه کوي پر امریکایي سوای چې د پاره استعمالې پر دې باندې خبرې کوو زه رازم نیم لیکم یو څو پیلونه زپا کوم داغه سروسته پسې آی ډی نمبر زپا کوم لاس نیم زپا کوم کلاس زپا کوم په دې شکل سره ځنې پیلونه زپا کړ دا صف کوم د سټوډنټ لیست په نامه سره ښه اوس دلته دا ټیبل موږ سپت کې کاستاسو هر وخت ټیبل اوس ما پر امریکایي میسج نو کوي کچیر تاسو پر امریکایي میسج نو کوي یا یس کوي یا پر امریکایي څه وځ پاجرا کی څه شې دی پر دې باندې خبرې وکم ګوري شابوش کله چې تاسو ټیبل د خلاص کې هر پل کې تاسو ولاړ یاست په ډیزاین مینیو کې ته پر امریکایي په نامه سره کمانډ سره ک کلیک ور باندې وکړئ د پل سره د سکشنې د کلیه علامه اضافه شي د پل سره د سکشنې علامه اضافه شي چې دته موږ پر امریکایي وایو چې ته وایو پر امریکایي د دې ګټه چې دا او څه وظیفه لري پر دې باندې اوس خبرې وکړو ګوره دا هر وخت تاسو یو ټیبل جوړوي چې دا کنټرول اس وهي چې دا ټیبل سپتوي تاسو دا میسج کار کوي دیر از نو پرایمری کی ډیفاینډ وای پرایمری کی نشته تاسو ور کوي کنه یس کی اوټوماتیک دی بل پل دی زپکې هغه دا پرایمری کی ور کوي او کینو کې به نور زپکې نو دا چې پرایمری کی ډیر مهمه ده په ټیبل کې ډیر اهمیت لري او ډیر د استعمال ځای لري نو بده خاطر اکسس هم اوټوماتیک کار وخت میسج کار کوي چې تاسو پرایمری کی نه لري دا ټیبل شام سپتوي کنه سپتوي نو اوس براسو پرایمری کی په پښتو چې څو خصوصیات لري یو ټیبل تر کې او څو وظیفه اجرا کوي دلته سټوډنټ لیست ما ډیزاین کوي په دې کې ما کلاس ته پرایمری کی ورکړه ته دې ځنګړتیا چې سوال څو ځنګړتیا وي د اخلي هر پل ته چې تاسو پرایمری کی ورکړي د څلور ځنګړتیا وي اخلي څو ځنګړتیا وي اخلي څلور څلور ځنګړتیا به وایي اول ځنګړتیا دا د پن موبایل پل کې موږ تاسو ډوپلیکیټ او آیټم نشي شولای سره کوم کار نشو کولای ډوپلیکیټ آیټم نشو شولای یعنی کوم یو شی لیکلو هغه کوم شی بیا ځنه سم لیکلای بل نه یعنی لکه موږ تاسو چې نو ډوپلیکیټ هغه په انډیکس کې ولیو ډوپلیکیټ او کیو یو نو ډوپلیکیټ په ماغه شکل ک پرایمری کی ته ورکه ته نسې کولای چې په دې پل کې بیا یو شی دوه واري ولیکې دا یو خاصیت بل دې پل څه خاصیت واخسي دوهم خاصیت دا چې دغه پل چې دی ته بلانک خالی نه سپریشو دلای ته مجبور مکلف به دې کاتمن یو شی ولیکې هیڅ کله خالی نه سپریشو دلای دا څو خاصیت سو دوهم خاصیت سو دریم خاصیت دا سو چې دغه پل سورټی د ایس خضر زیړ سره کوم کار کیږي دا پل د ایس خضر زیړ پر سورټیږي دا دریم خاصیت سو او څلورم خاصیت دا چې موږ ته ریلیشن شپ معلومی چې ته معلومی ریلیشن شپ سپیل مې نه دزنه ریلیشن شپ سپیل اندار کاندي موږ ته چیشته یاني ریلیشن شپ تاینه اوس نو ریلیشن شپ چې دی هغه به ورسته موږ تاسو سبا له خیر پر روان داسې ګور چې ریلیشن شپ موږ سره ډول لرو اول ریلیشن شپ ګټ یو تاونه بیا وایو اوس ریلیشن شپ په لوپین چې البته دا نور پر اوس به موږ تاسو ګورو بیا ورسته ریلیشن شپ باندې سبا له خیر پر روان داس کار اوس ما کلاس پیل ته پرایمری کیور کړ نو د کلاس پیل کې براس دا ټول ځنګړتیا به ګورو اول خبر مدا کړو چې موږ تاسو هغه پیلټ خالی نه سپیشل دلای احمد احمدی دی کلاس پیلټ می خالی پیشوي نو برما ته وای چې یا ته نه خالی پیشولای یو مست انټر اوال انسټنٹ ټیبل کلاس پیلټ په کلاس پیلټ کې اتمن باید وشي ولیکې نو دا اول ځنګړتیا هم دا د وخت دوهمه ځنګړتیا دا سول چې موږ ویل چې یو فیلډ کې موږ یو آیټم دوه وار نسو لیکلای هغه پیلټ چې موږ پرایمری کیور کړو اوس کوم پیلټ ما پرایمری کیور کړو کلاس زه په کلاس کې دوهمه ورډ لیکلای سم نسم لیکلای د چینجز یو ریکوئستډ دټ ټو دی ټیبل ور ناٹ سکسسفل بیکاز دی وډ کریټ ډوپلیکیټ والیوز ډوپلیکیټ آیټم جوړي نو موږ تاسو دته چې شنو ورکو ډوپلیکیټ آیټم نسو لیکلای مجبور داسې په شنو کوم دا غو سر فرق لري دا دوم خاصیت سو نو اول خاصیت دوم خاصیت مو لیکل دریم خاصیت مداسوله چې دا پیل د ایس زړه سره حساب دا وسره بده کې اکلا وحید مسا کلاسونه موږ مشتاسو خیر زبه اوس دا سره موږ سره پښول کم بشیر او دا غره کم بل به زاهد ګوري پیلډونم ټول پښول لیکل کزرا سمه د ټیبل بند کړ پر اخلاص کم تاسو ګوري هغه پیل د ایس خد زړه سره کم سوي دی منظم سوي هر وخت تاسو نور ټیمونه پښې زاپا کوي د مثال بڑا وسره راځم بل ادریس زاپا کوم په پای کې بل اجمال زاپا کوم څونو پیلډونه مې زاپا کړل کراسم ټیبل کلوز کم را خلاص کم بیرته بده ایس وزر پیل سره کم سوي منظم سوي هغه طریقہ باندې تاسو ته ولا سي بل طریقہ چې ما زو ریفریش بٹن وایم دې سره کم کې سورټیج یا ریفریش کې سر مشه لا خلاص نو دا پر امریکا دري وځپم دا اوس وخت ته چې خالي پیل نه پرسپریش او دلای ډوپلیکیټ اټم نه سپورټ لیکلای او هغه پیل د ایس غزر سورټو هغه پیل چې مشتاس پر امریکا ور کړی هر پیل تاسو پر امریکا ور کول تاسو اختیار لري صرف راځي دلې اغه پیل دې انتخاب وي پر امریکایي باندې کلیک وکړئ پر امریکایي ورکو کې بیرته کولای شئ په دې طریقې ځنې ستام کوي بل طریقې کوم تاسو کولای شئ ټول پیلونه انتخاب وکړئ مثلا ورته دوه پیلونه پر امریکایي ورکو نو یو پیل دې انتخاب وکړ کنټرول بٹن نسو مرسته د وینډوز خدای شي پیاد لرو کغوار چې ملټیپل آیټمز انتخاب کړو چې بٹن سره نسو کنټرول
نو زه غواړم چې آی ډی او نیم دواړه ته پرایمري کې ورکوم. دواړه فلټر مې انتخاب کړی نو کلیک په پرایمري کې کوم دواړه پرایمري کې ورکول شو. نو دوه فلټر ته ورکولای شي، یو فلټر ته ورکولای شي، هر څه فلټر تاسو کولای شي پرایمري کې ورکړي. د پرایمري کې څنګه چې موږ ویلې سبا له خیر انشاء الله موږ تاسو د شی پر اهمیت باندې پیژنو. د شی په چې توایې دغه پر اهمیت باندې خبرې کوو، هغه به ملک وو چې څو ډول شی موږ درو پر څه جوړ سره کاریږي.